دمو عزتمنه دمیز توست احتجاج شاید نن 50 ورځې شي که یوه بونده 50 ورځې شي یوه بونده 50 ورځې شولې د میز د احتجاج چې میز د وزیرستان نه راغلي او هره ورځ د گورنر هاوس مخته میز دا دروازه ورټکوي چې که چیرې وورستی په خوشینه باندې کوڼه نه وستی توس دا د عوام فریود ولې نه وروستی په هر حال څه وجوهات وی دې سره هم او دې هوا پرې میشته دا خوشحالي نه دي بیا میز چې دومره ډېر احتجاج وشي او د میز حکومت غور نه پې کو لازمی خبره ده چې بیا میز په زبان شو تلخیر دریمي میز نه او ترخې خبرې هشي لکه ځنه ملګري د میز بیایي چې ته په حکومت پسې خبرې کې آخر میز خو ډېر پریود روړی دی دله ته د بینر مو وکسې او نیره خبرې مو وکسې چار پاټ درخواستونه کی اپیلونه کی ریکویسټ کی چې حکومت ته د میز په خبرې باندې غور وکړو او بله عام خبره نه ده دا زیر میز ته په دغ شي رکوي چې تسلیم شوې خبره منل یې خبره اګریمنټ یې سره کړی دی خبره دی نه مني بیا آخر دغه داسې حکومت نه بیا میز ډېره څه توقع وکړي خو دا ملګري بیایي چې ته په حکومت پسې خبرې کې زه ویایم چې تو سرو شې میز ته مشوره وکړې چې آیا میز څه وکړي 45 دن ولا احتجاج 51 دن دله پیرا شوې میز سره مشوره وکړې میز ته تو څه عقل روکې شرکت در سره وکړې چې میز د حکومت ته په څه نمونه انداز سره میز خبره وکړي توس د مشورې په انتظار یې میز خو زه خو بیا نېره څه وینه نه که توس دا ویایې چې شکریا یې ادا کا شکریا خو ولې ادا کېږي چې یو سړی تو سره څه وکړو ښه در سره وکړو هغه الله اوس در سره ورسوي کار ته خو ولې شکریا خو ادا کېږي خو زه خو ضمیر مې بیا نېره خو نه ماني زه په دا شکریا ادا کړم چې مو ته وویل چې ته د 3 هفته دې پورا د کیر نه اوسه زه ووته هر څه مې ورته پرېښول وی چا من روواله ووتلو په دا شکریا ادا کړم چلو شکریا یې ادا کوم چې میز یې وترپولي بیا ورته وویل چې زه تو ته دا نوی ماډل سیټي جوړوه بیا میز ویل چې چلو میز حکومت ته ماډل سیټي بیا نه شوه جوړه هر څه شی میز وړاندې پروته دي زه په دا شکریا ادا کوم بیا ویل چې دغه کیرینه چې دي په داسې حالات خلک پنډه د ټول وزیرستان کیرینه یې مسمار کړل نن مسار لګولې ځي نشته په دا شکریا ادا کوم چلو په دا وې شکریا ادا کوم امیر ځکه وې د کارلې بوغینه وي دا بوغینه سپا وچول د کارل مځکې وچې شولې نهرینه متباه شول توبیلینه متباه شول یو شین بیټی نشته په وزیرستان شه په دا شکریا ادا کړم چلو په دا مې شکریا ادا کړه هغې نه بعد یې بیا مو ته وویل چې روشه وطن ته روشه تو ته مې داسې ابودې جوړې دي چې زه لوړله ایسه په خیمې شه پنډېږه دغسې خیمې ورستې شوې ازي اسپیټال نشته زنانه ډاکټره نشته د صحت د خیال ساتلو ولچک نشته دغه خلک مړي دي بیمورې نه په دا شکریا ادا کوم چلو په دا وې ادا کوم بیا ورته وایي چې ته ماشومان روواله داسې تعلیمي ادارې مې درته جوړې دي صرف د میرمشاه په سیټي شي نه 12 های سکولونه وي غون مسمار کړي دي نن یې درې پرېښي دي درې سرکوري نه دي پرایویټ کې کل فیسینه په وخولي دغه غریبونه دغه
واس نشته چې دای په پیسې په حسابا کو یا دای خو رزق نه میمی پدا شکریہ ادا کا کہ نسل میں بے تعلیمہ کا چلو پدا میں شکریہ ادا کا بیار سره او مایدار سره او منلا چې زه دوته د دغه مځکې دغه نقصانات زه دا نقصان دوته پیرا کوم بیا اته څومره یوسف کې تو وشو پابند درې څالویر کولا ولاګیدل اګریمنټ یې سره وکړه دستخط یې سره وکړه هر څه سره ومنل پدا باندې شکریا ادا کا چې سرنا انکاری دی پدا په ځکه شکریا نشه ادا کولای چې دای دې مونږ د کاغذ نه د واده نه د مایده نه تشتي بیا موږ د خودله عمر دای سره ټول عمر سره تیراوي بیا زه دای څنګه واخ سره تیراوي چې د په لیکل د په خله د مو ادبار پوت نشو میر داغه خالته چې د میشته ویایي چې توس په حکومت پسې خبره کې زه دا خالته ویایي چې تروشه مو په جیته وداره د حکومت شکریا ادا کا بلون په لاکا میرو امین در سره په وکی خو اخر مشته وکی Amen.